په سوشل میډیا سٹار سے بچا دا وسر عمل کرے خلی اللہ دا واسطہ جی راشد اللہ عمر دا ہر کلے او خپل پنڈا دا تو مست پالو دا استاد کو دا واسطے و زمون دا لگ لگ وت لگ کو دا خپل جانا ورشا زمون دا کو دی پختنو او خادم دے او خدمتگار دے او دا کو دا پختنو بارا دی خدمت دی نو ځانې والا ته چې په کوم ځای کې ستاسو ډېر مننه لاسونه ورو پرغوي بسم اللہ الرحمن الرحیم باغچہ کے دیر کلی مشران سفیر اور داسنور دو قومی لحاظ سر چی سمر مشران اور گلان راستے دورو دا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پہا گرام بختنو دیر کلی مقام دے اور یو دیر کلی باغچہ را پر شوید اور یو دیر کلی بلتان را پر شوید من طول عمر د یووالي د اتفاق چلو وکړي خو کله مونږ یو شوي نه یو په دې مونږ په هر قوم چې دا دومره ښکلي څنګه چې تارا قوم څنګه چې وردګ څنګه چې مشواڼي او داسې نور چې کوم قومونه دي دوی ټول د یووالي دپاره دغه شان یو قومي بنډار را جمع کوي او زمان اغا مین او محبت او یو سلزل جوندون وی زب سلزل پختون یم او یا با جهان بابا وی چه کم قام نه چه خپل جبا سپک شی اغا قام سپک شی کم قام نه چه خپل جبا سپک شی اغا قام سپک شی او ده کم قام نه چه خپل جبا ورک شی اغا قام ورک شی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پا ما گرانو پختونو ده طول ناول خو زده تاران قوم مومن چه اغوی کم تلون نکو او هغوی کوم پروګرام را جوړ کړی وو هغوی چې کوم مشران ناوستي وو او یو ډیر ښکلی او مزیدار او یو دروند پروګرام دوی وکړو چې په هغې کې زموږ د ریاض کوم سفیر هغه هم پکې رابللی شوی او په دې کې زموږ د کمنګ د سیاسي چې کوم مشرانو هغه هم پکې وو قومي چې کوم مشرانو هغه هم پکې وو چې موږ ودا واخلو چې د وردګ قوم چې کوم مشرانو مشواڼي قوم چې کوم مشرانو یو ښکلی او کامیاب پروګرام دوی وکړو په دې پروګرام زه ټول تاران قوم مومن تا ټول تاران قوم ورکر ستا ټول تاران قوم مشرانو ته مبارکی ورکوم په یو کامیاب پروګرام باندې دوی چې موږ لکم عزت راکو د سپیچ موقع موږ لرا کړه خو د بده مرغ هغه ټایم کم نو دغه ټایم د کموالی د وجه نه موږ سپیچ هم پوره ونه کړو بیا د هغې نه پس زما اراده دا وه چې مزه به سپیچ خو پوره وکړم خو ټایم کم او کم مشران چې راغلي نو ډیر خواږه او درانه مشرانو بیا هغې نه پس موږ ته چې د تاران قومې مومنټ د سایډ نه کم ایوارډ میلاو شو نو زه هغه ایوارډ چې دی نو هغه ما ته نه دی میلاو هغه زما دې پښتنو ته دې ننګیالو ته میلاو شوی دی د دوی مینې ته میلاو شوی دی د دغه ایوارډ چې دی زه د خپل سایډ نه ټولو پښتنو ته ډالۍ کوم څوک چې موږ سره مینه کوي څوک چې موږ سپورټ کوي هغوی ټولو ته زه ډالۍ کوم تاسو چې کومه مینه موږ سره کوئ نو د هغې خو هیڅ سخت نه دی معلوم تاسو د ټولو پښتنو ډیره زیاته مننه ډیره زیاته شکریہ تاسو چې کومه مینه موږ لرا کوئ قسم په خدای چې د هغې زه هیڅ تعارف نشم کولای نو تاسو د ټولو ډیره زیاته مننه شکریہ زما په خبرو کې څه کمی زیاته شوې زه ډیره زیاته بخښنه غواړم خو بیا هم کم تاران قوم مومن چې کوم یو ډیر ښکلی او کامیاب تړون وکړو هغې باندې زه هغوی ټولو ته مبارکباد ویم سٹار سے بچا اور اس کا بیسٹ فرینڈ خلیل اللہ کو خاص کرتا ہوں کہ وہ آئے وہ اتران کا بھی تحریک کہ وہ سربراہوں سے اپنا ایوارڈ حاصل کرے اور سے بچا اور اس کا فرینڈ خلیل اللہ اور خلیل اللہ اور سے بچا کا ایوارڈ یہاں پر لائیں اور میں خاص کرتا ہوں سبھی صاحب کو اپنے ہاتھ سے یہ ایوارڈ خلیل اللہ اور سے بچا کو دیں خلیل اللہ ایوارڈ میں خواہش کرتا ہوں کہ خلیل اللہ کے ایوارڈ میں یہاں پر لائیں
چې هر څه وسول کړي دې